امام د دې د پاره جوړل چې اقتدای وشي. نو فاذا کبر فکبروا، چې امام الله اکبر وي تم وسوي الله اکبر. واذا قرأ فانصتوا، او چې کله امام قرات شروع کی تسشا چپ شا. او اذا كبر وركع فكبروا واركعوا، او چې الله اکبر وي رکوع کی تم الله اکبر وي تم پس رکوع کوا. فان الامام يركع قبلكم ويرفع قبلكم، امام ستاسو رکوع مخکې کوي او ستاسو نه اوچتیږي مخکې په تلک به تلکا. او بیا وی رویا هذا اللفظ من حدیث ابي هريره ايضا په ابو داود کې د ابو هريره ما مخکې الټو وایو، په مسلم کې د ابو موسی دا حدیث راغلی دی چې امام کله قرات کوي نو مقتدی چپ کېدل پکار دی. دا امر د نبی صلی الله علیه وسلم دی اذا قرأ فانصتوا، چې کله امام قرات کوي نو تاسو چپ شئ. دا اذا قرأ فانصتوا په مسلم کې د حضرت ابو په مسلم کې د امام ابو موسی اشعری حدیث دی مسلم کې. د دې ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ په دې حدیث باندې اعتراض چاو کو. امام مسلم رحمه الله چې کله کتاب ولیکو او پاغي کې د حضرت ابو موسی اشعری رضی الله عنه د حدیث کله ذکر کو چې انما جعل الامام ليؤتم به، نو اعتراض په وشو چې دا حدیث خو کمزور دی. نو امام مسلم رحمه الله را ولګیدو او په ټول مسلم کې طالبانو یاد ساتي کم طالبان چې بخاری او مسلم ویلي هغه ته پته کچانه ویلي د خپل شیخ الحدیث نه به واوري په خپل ټیم کې چې امام مسلم رحمه الله په ټول مسلم کې د یو حدیث تصحیح کړي د صرف د یو حدیث په عبارت النص باندې، یعنی حدیث ذکر کړي دی او بیا پرې خېری یو حدیث داسې دی چې ذکر کړي هم دی او بیا وی دا حدیث صحیح دی هغه دا حدیث دی. و چا چې تاسو کو چې ولته د ابو موسی اشعری حدیث صحیح وي ویلولې سي چللې والفيه سليمان التيمي، بدې کې خو سليمان تیمی دی. د سليمان تیمی د وجه نه خو د حدیث کمزور دی. امام مسلم ته چا ویلو و امام مسلم خپل شاګرد ته وی چې اتريد احفظ من سليمان، ولتا تر سليمان نه بل غټ حافظ معلوم دی دغه بشان یو ثقه سره. د سليمان تیمی توثیق امام مسلم خود په خپل باندې کړی دی. لہذا یو روایت دا شو چې اذا قرأ فانصتوا، او دغه حدیث شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله دا کوټ کړی دی. او بیا وی چې فقد امر الله ورسوله بالانصات للامام اذا قرأ وجعل النبي صلى الله عليه وسلم ذلك من جملة للائتمام به فمن لم ينصت له لم يكن قد ائتم به. دا الفاظ شیخ الاسلام دي سوي. و د دې حدیث ثابت شولا چې قد امر الله ورسوله بالانصات للامام اذا قرأ، وی الله او رسول امر وکړو چې امام کله قرات کوي نو مقتدی ته وي چپ شخامخه. بیا سي په من لم ينصت له، کڅوګ امام ته خاموش نشو لم يكن قد اتم به، د په امام بس اقتدا پورا ونکړه. دا د شیخ الاسلام رای می درته ویلا. یو روایت پکې بل ویما او دام د حنافو د مالکیانو د حنابلو دلیل دی هغه دا دی چې د جابر رضی الله حدیث دی. د جابر رضی الله هغه دا دی چې جابر فرمایي چې من کان له امام فقراءة الامام له قراءة. دا حدیث ځان سره امولي کوي تاسو. من کان له امام فقراءة الامام له قراءة. د دې نه مخکې خبره کومه امام احمد ابن حنبل په ترمذی کې ویلي دي چې کوم حدیث ته لا صلاة الا بفاتحة الكتاب، چې د فاتحې نه بغیر منځ نه کیږي. امام احمد وی دا منځ کله دی اذا صلى منفردا، چې کله ځان له منځ کوي سره، چې ځان له منځ کوي نو فاتحه دی هم وي او سره د زم د صورت مو کی هو چې کله امامي نو من کان له امام فقراءة الامام له قراءة، چې د چا امامي د امام قرات د در لپاره کافی دی. د سینې دی ویلي چې نه دی پسې وي په دې الفاظو پوهیږي. من کان له امام فقراءة الامام له قراءة کې د سینې دی ویلي چې امام قرات کوي نو شاته بس مو وای د سینې وي د امام قرات کافی دی. که څوک نه منځ کېږي نو معلومه ده شو فاتحه فرض نه ده. دا د ثابت شولا. په دې حدیث باندې اعتراضونه شوي دي، بلکې د امام شافعي رحمه الله علما هم په دې اعتراض کوي. اهل حدیث علما هم اکثر دې ته ضعیف وایي. دا زه تاسو ته راوړم چې صحیح وګورئ. دا زما لاس کې مصنف د ابن ابي شیبه، مصنف د ابن ابي شیبه جلد نمبر 2 او په دې باندې د مصنف د ابن ابي شیبه کتاب دې 248 صفحه 248. دا زه تاسو ته راوړم 248. د باب نوم دی قراءة الامام قراءة المقتدی، مطلب دا دی من کرے حل قراءة خلف الامام. باب نمبر 150 من کرے حل قراءة خلف الامام دا عنوان دی. په دې کې حدیث ته ګوره. حدثنا مالک بن اسماعیل
ابن ابي شيبه وی حدیث مونږ ته مالک ابن اسماعیل بیان کړی دی عن حسن ابن صالح د حسن ابن صالح نه نقل کړی دی عن ابي الزبير هغه د ابو زبير نه عن جابر هغه د جابر نه عن النبي صلى الله عليه وسلم كل من كان له امام فقراءته له قراءه كل من كان له امام د چام چې امامي فقراءته له قراءه د امام قرات د فرض ده قرات ده مالک ابن اسماعیل ثقه راوی دی حسن ابن صالح ثقه راوی دی ابو زبیر ثقه راوی دی جابر صحابی دی یو راویم په دې کې کمزوري نشته یعنی دا ټول راویان ثقه دي په دې باندې اعتراض نشته نو کوم خبره چې مشهوره ده چې حدیث د جابر څومره طرق دي ټول ضعیف دي نو دا خبره کمزوري ده دا خبره څه ده کمزوري ده ولی کمزوري ده ځکه چې مالک ابن اسماعیل ثقه ده حسن ابن صالح ثقه ده ابو زبیر ثقه ده جابر صحابی ده یو اعتراض په دې حدیث باندې شوی دی او دا اعتراض یاد کا هغه اعتراض دا دی چې دا حدیث ځکه کمزور دی چې په دې سند کې انقطاع ده د څه انقطاع ده پکې وای حسن ابن صالح د ابو زبیر سره ملاقات نه دی شوی د حسن ابن صالح د ابو زبیر سره ملاقات نه دی شوی او کله چې دراوی د خپل استاد سره ملاقات نه شوی نو هغه حدیث کې انقطاع وي لہذا حدیث ضعیف وګرځیدو وس ګورو چې د انقطاع حقیقت سره کوم اعتراض شوی دی تاسو کې دور حدیث کم طالبانو شبکې کنه دور حدیث والا جی په دور حدیث کې بتا سو چې کله مسلم وایي کنه په دې مسلم کې مشهور بحث د بخاری د مسلم په منځ کې څه شي دی د حدیث معنعن دی حدیث معنعن دی ته وایي چې راوی د خپل استاد نه په عنن باندې حدیث نقل کوي ته حدیث معنعن وایي په دې کې د امام بخاری او د امام مسلم مشهور اختلاف دی امام بخاری وایي چې کله راوی د خپل استاد نه حدیث په عن نقل کی نو ضروری ده چې دوی به یو ځل څه شوي وي ملاقات به شوي وي یو ځل به کم از کم ملاقات شوي نو البه حدیث صحیح وي ورنه دا به منقطع وي امام مسلم رحمه الله په امام بخاری باندې په خپل مقدمه کې رد کړی دی دا خبره کمزوري ده وقد قال بعض منتهى الحديث د عنوان لاندې امام مسلم رحمه الله فرمایي دراوی د خپل مروي عنه سره ملاقات شرط نه ده بلکې چې کله امکان د ملاقات وي دا کافي ده معاصرت ورته ویل کېږي یعنی راوی د خپل استاد نه حدیث نقل کیو په دې کال دوانه ژوندۍ وي دا ممکن دی چې ملاقات وشي به طور مثال په کراچۍ کې عالم دی تقی عثماني صاحب موږ په مرګره کیو او زه داغه خبر نقل کوم نو خیر د که زما اوس ملاقات نه دی شوی خو چې موږ د یو زماني یو نو حدیث نقل کولې شو دا د امام مسلم رحمه الله صدا رائے ده نو اوس ګورو چې حسن ابن صالح او د ابو زبیر ملاقات شوی د نو ټیک د ملاقات په ظاهر کې خو ثابت نه دی البته امام زاهبی رحمه الله تذکرۃ الحفاظ کې لیکلی دی وای حسن ابن صالح چې کله پیدا کېدو نو دا په سلم هجری کې پیدا شو 100 کې پیدا شوی دی 100 کې پیدا دی او ابو زبیر وفات په 128 کې دی ابو زبیر کله وفات دی نو تاسو څه خیال ابو زبیر د وفات په ټیم کې به د حسن ابن صالح عمر څومره و 28 کال سړی ماشومي کې غټ سړی نو د ابو زبیر د مرګ په ټیم کې د حسن ابن صالح عمر 28 کال دی لہذا حدیث صحیح دی په شرط چا باندې د مسلم باندې حدیث صحیح شو په شرط د مسلم باندې لہذا دا حدیث بالکل صحیح دی نو دا حنافو چې کم دلیل دی یا د جمهور دلیل دی نو دا صحیح دلیل دی په دې بنیاد باندې بعض زمونږ اهل حدیث رونه هغه دا ډېر زیاتای کوي چې ګوره تاسو د حنافو منځونه ذکر نه کیږي چې تاسو پکې فاتحه نه وایي او فاتحه خو فرض ده نو ما در فرض یې ته خو چې فرض په کوم بنیاد زرته یو بل ویم دا زما مخې ته فتح القدیر د هدی مشهور شرح ده د علامه ابن همام جلد نمبر 1 او په دې باندې تحقیق د چاره د عبدالرزاق مهدی دی مشهور محقق عبدالرزاق مهدی په دې کې زدا یو بل روایت پیش کوم صفحه نمبر 346 په صفحه نمبر 346 باندې امام ابن همام یو حدیث ذکر کړی دی دا د چا دی مسند احمد ابن منیع اغه سند واورا وقال احمد بن منیع فی مسنده اخبرنا اسحاق الازرق دا د بخاری راوی دی یاد ساته غره اسحاق ازرق د بخاری راوی حدثنا سفیان و شریک سفیان او شریک دوانو موږ ته حدیث بیان کړی دی شریک خو کمزور دی خو سفیان خو دا واوري دی سفیان څوک دی دا د بخاری راوی دی عن موسی بن ابي عائشه در صحیحین راوی دی عن عبد الله ابن شداد د دې مبارک ابن حجر دا صحابي دی خو په تابعیت باندې خو اتفاق دی عن جابر ابن
عبد الله رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم من كان له قراءة فقراءة الامام له قراءة د چا چې امامي د قراتو د امام قرات ده د امام قرات ده دا اسحاق ازرق سفیان ثوری موسی ابن ابي عائشه عبد الله ابن شداد د دې په باره کې څوک هم نشویل چې دا کمزوري دي او عبدالرزاق مهدی سوی عبدالرزاق مهدی وی دا سند حسن ده و اسناده حسن وهو مرفوع دا مرفوع هم ده اسناد حسن هم ده په دې بنیاد باندې دا دوه روایتونه په دې وجه پیش کړل چې زما استاد شیخ گوهر رحمان رحمه الله وی د جابر رضی الله عنه چې څومره حدیثونه دي نو ډېر ګڼ طرق دي ناغه درې خبرې کړې په دې باره کې نو ما درته تحقیق ته خبر رسوله ځکه د چا کتاب حواله ورکول ډېر چې هغه متأخرینو کتاب د نو بیا خامخا دغه سورس کتل واړي و سپکې ضعیف دي سپکې حسن دي او سپکې سړي صحیح دي دا شیخ صاحب دا خبره کړې و نو عام حدیثونو یقینا ضعیف دي او هغه په دې باب کې ډېر زیات دي مصنف ابن ابي شيبه کې ډېر زیات ذکر کړی دي حسن می د تو خودو په فتح القدیر کې د احمد ابن منی پر روایت باندې او صحیح می درته خودو په مصنف د ابن ابي شيبه کې دې بنیاد باندې دغه زمنګ رائے دا چې فاتحه ویل فرض نه دي بلکې واجب دي په هر منځ کې په امام پسې به څنګه وای ک جهري منځ دی نو بیا دې پسې نه وای او ک سری منځ دی نو بیا دې پسې وای دا مستحب ده دوه خبرې شولې او د امام قرات د مقتدی لپاره قرات ده او دریم نمبر خبره دا ک بل فرض په جهري منځ کې سړی وای نو موږ ته حرام نه وایو لکه اهل حدیث حضرات په جهري منځ کې په امام پسې قرات وای نو موږ بس د حدیث په بنیاد باندې وای دی خو د خو په خبره کومه په دې کې غوره خبره ده چې په حدیث او په آیت په دوانو باندې عمل لشي هغه ده چې یو طرف ته نبی اسلام لا صلاه الا بفاتحه الكتاب یو د حدیث ته بل طرف ته آیت چې اذا قرئ القران فاستمعوا له وانصتوا وګو تکيري نو خبره ده چې امام سکته کوي لکه الحمدلله رب العالمین لکه دی ودرېږي مقتدی دی پسې بیا وای بیا دی وای الرحمن الرحیم بیا دی پسې مقتدی وای نو په سکتات الامام کې بل پرس کا څوک قرات کوي دا بالکل ټیک خبره ده دغه بیا سنت عمل جوړیږي خدا د حدیث او مزاج نه جوړیږي یا د قران چې امام هم لګیا دی مقتدی په شاته لګیا دی صرف یو خبر اخیره پاتې شولا چې په حدیث د ترمذی کې سره غلي دي لا تفعلوا الا بام الكتاب د دې شی جواب بعض علماء وی دا حنا په سره نشتا لا تفعلوا الا بام الكتاب ذکر دا خو د ساری منځ دی او د ساری په منځ کې خو جهر قرات کیږي او نبی علیہ السلام ویلی دي چې لا تفعلوا الا بام الكتاب معلومه دا شو چې دا فرض ده دا غي جواب اورا لا تفعلوا نهي دا کنه پیدا لگا نهي دا کنه لا تفعلوا او الا بام الكتاب استثناء ده نفي را ده سنه نه استثناء رسنه رااله د نه نه رااله او قاعده دا چې کله استثناء د نه نه راشي نو دا مفید د اباحت وی مفید د فرض نوی څنګه مفید د اباحت کله چې استثناء د نه نه راشي قران مجید کې دا غي حکم واره یا ایها الذين امنوا لا تاكلوا اموالكم بينكم بالباطل اے مسلمانانو د یو بل مال په باطل طریقه باندې مخوري نه راځله الا ان تكون تجاره ها کدا مال له تجارت نه خړې شي وز د تجارت مال خړل فرض دي کی جایز دی لگا جایز دي سر فرض نه دي دغه مثال دلا تقرؤ الا بام الكتاب